او منګه بس ستا سامان من پاره کم چې سیلډي برستا او غي به سامان لا کوم او د سیلډي انجنیرانو یا د غي نور عملی به وخت په خصاص تر اخره کېده کله براتلو هر هفته بعد براتلو هغه به چې کوله هغه به کاته مونږ ته به بس دغه شکایت کوم چې کوم ځکه به خرابي ونه بیا به نه کټ کوو نه مونږ ته خرابي راغل نه ونه سره کټ کړی ډیره مننه د خبرو کولو.